وخت په یو لرې او سرسبز سیمه کې یو کلی آباد و. دا کلی د سادګۍ، مینې او سخت کار ښه بیلګه ګڼل کېده. په همدې کلي کې یو نیک، محنتي او خدای ویریدونکی سړی عبدالرحمن له خپلې میرمنې او 3 زامنو سره اوسېده. هغه دا کلی له معززو خلکو څخه و. خلک به د مشورې لپاره ورسره راتلل او هغه به تل د ریښتیا، انصاف او صبر نصیحت کاوه. عبدالرحمن 3 زامن لرل: اکبر مشر زوی، سلیم منځنی زوی، نعمان کشر زوی. 3 واړه وروڼه په څېره کې یو شان وو، خو په فکر او اخلاقو کې د ځمکې او اسمان فرق و. عبدالرحمن به ویل: زما بچیانو، دولت، طاقت او عقل لنډ ماله دی. اصلي شتمني د انسان اخلاق دي. که اخلاق ښه وي نو ژوند خپله سمېږي. اکبر دا خبرې اورېدې، خو په زړه کې یې ځان تر ټوله غوره ګاڼه. ښه مغرور و. سلیم ډېر هوښیار و، خو ټول فکر یې یوازې د ګټې شاوخوا ګرځېده. نعمان آرام، صبر او نرم زړه لرونکی و. هغه به عمل باور درلود. عبدالرحمن خپل زامن راوغوښتل: زما له مرګه وروسته تاسو به د یو بل سهاره کیږئ. دا ځمکه به تاسو وازموي. له دنیا نه رخصت شو. ځمکه په 3 برخو وویشل شوه. اکبر تر ټولو ښه ځمکه واخیسته، سلیم منځنۍ برخه واخیسته او نعمان د برینې ځمکه ورسېده. اکبر ویل: زه د چا مرستې ته اړتیا نه لرم. غرور د هغه ځمکه کمزورې کړه. سلیم وویل: که پیسې وي هر څه ممکن دي. لالچ خلک ترې واغستل. نعمان چپ پاتې شو او په صبر یې کار پیل کړ. خلکو ویل: دا خو بې عقله دی. خو نعمان مسکی شو او ویې ویل: پایله د الله په لاس کې ده. زما کار څخه دی. بیا په قات راغی. ځمکه وچه شوه، فصلونه تباه شول. اکبر ناکام شو، سلیم یوازې پاتې شو. خو د نعمان ځمکه لا هم ژوندۍ وه، لږ حاصل خو حلال او برکت والا. اکبر جړل: غرور مونږ ړانده کړل. سلیم ویل: لالچ مونږ یوازې کړل. نعمان لږ ودرېده، بیا یې دروازه خلاصه کړه: تاسو زما وروڼه یاست. غلطي منل تر ټولو لویه بریا ده. 3 واړه یوازې شول. ځمکه بیا شنه شوله، خو دا ځل یوازې فصلونه نه، زړونه یې هم بدل شوي وو. دا 3 وروڼه نه وو، دا 3 لارې وې: غرور، لالچ او صبر. او بریا تل د صبر او ښو اخلاقو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو د نورو ویډیوګانو لپاره درسره چینل سبسکرایب کړئ.